بسم الله الرحمن الرحیم رازو مایکروسافت ورڈ ته د ورڈ پروگرام مینوګانې یا ټبونه تقریبا مکمل خلاص شوې دي. پرون ورځ مونږ تر پراپرټیز پورې خبرې وکړې او مکرو باندې هم مونږ بحث وکړو چې څنګه کولای شو مونږ یو مکرو جوړ کړو تر څو یو فارمټ پکې ریکارډ کړو. که چیرې تاسو نه څوک پښتنو کې چې تاسو کولای شئ ما ته په ورڈ پروګرام کې یا په مکرو کې یو ماشین حساب جوړ کړئ، یو کالکولیټر جوړ کړئ، نو نن په همدې باندې تاسو سره خبرې کوم چې څنګه کولی شئ تاسو د خپل ځان لپاره یو ماشین حساب جوړ کړئ، که هغه په ډاکومنټ کې اوسي، په دې ځای کې، او که هغه ډایرکټ په مکرو کې اوسي. دغه کمانډونه چې تاسو ګورئ دا فایل کې سیو، نیو، اوپن، دا ټول د دې هر یو کمانډ تر شا باندې کوډنګ شوی دی. مونږ ته د تصویر په شکل ښودلی دی چې زه کله په دې اوپن کلک کوم فایل ماته خلاصیږي، کله په نیو کلک کوم نیو ډاکومنټ خلاصیږي. که چیرې تاسو داسې وغواړئ چې ځان دپاره داسې وړکی منظم غونډې شی جوړ کړئ، یو پروجیکټ غونډې جوړ کړئ چې ته په یو بټن باندې کلک کړي جمع ووایې عادات جمع کړي خپل منځ کې، که وایي چې دا تفریق کا تقسیم کړه نو د عادات خپل منځ کې ضرب جمع تفریق تقسیم شي. دا کار څنګه کولی شي؟ دا په دوه طریقو زه تاسو ته کوم. یو دا ده چې داخل د مکرو کې دا څنګه کولی شي، او بل په خپل د ورډ پروګرام کې څنګه کولی شي، لکه ریئل کالکولیټر غونې تاسو ته استفاده وکړئ. ګورئ دا کالکولیټر چې تاسو ګورئ ورډ پروګرام کې هغه ونډوز کې چې موږ سره دی، دا هم ټول کوډنګ دی، سافټویر ته جوړ کړی. مثلا زه ورته یم چې پنځه واخله ضرب که په پنځو کې مساوي څو کیږي، مطلب پنځه ویشي، دا کوډنګ شوی دی دې شاته. نو دا کار مونږ څنګه کولی شو ورډ پروګرام کې داسې یو ساده غونې کالکولیټر ځانته جوړ کړو؟ یو خو زه راځم دلته مکرو ته راځمه، ویو مکرو ته راځمه، ویو مکرو ته چې راغلی مخکې نه جوړ کړو، دا ډیلیټ کوم، راځم دلته یو مکرو جوړوم. د چا په نامه باندې؟ د کالکولیټر په نامه باندې یو مکرو جوړوم، صحیح ده؟ او دا کریټ باندې زه کلیک کوم، دا کوډنګ ختموم، او څه چل کوم دلته مخکې نه چا دا فارم جوړ کړی، دا فارم ټول ډیلیټ کوم، یو بل فارم جوړوم، دا لري کوم بیخي مکمل. نو راځم مکرو ته، ویو مکرو ته راځم. دلته زه خپل ځان نه یو مکرو جوړوم، د چیش په نامه باندې ورته د کالکولیټر په نامه باندې زه یو مکرو جوړوم، او هغه نه وروسته کریټ باندې کلیک کوم. چې کله تاسو په کریټ کلیک کړئ دغسې یو صفحه راځي، دا صفحه به بنده کړئ، دا صفحه هم چې بنده کړه دغه پراپرټیز چې ګوري دلته به څه چلو کوي، دې ځای کې داسې هم کولی شي چې انزرټ ته راشي، یو یوزر فارم واخلي، د دې پراپرټیز نه هم کولی شي. زه دلته راغلم، زه ورته یو فارم ماته پکار دی، دا یو فارم مونږ ته راغی. ګور دا کوډنګ ډېر مشکله مرحله ده، ګور دا روسته تاسو چې کله کمپیوټر ساینس وایي یو مضمون د پروګرامینګ په نامه باندې، یا ویژول بیسیک یا سی پلس پلس په نامه باندې تاسو وایي، خو زه غواړم چې تاسو دا وښیم چې څنګه تاسو دا په ورډ پروګرام کې کولی شئ. صحیح شوه، دا یو فارم دی دلته راغی. زه اوس دې فارم کې څه کوم؟ یو ماشین حساب ځانته جوړوم. دا څنګه کیږي؟ دلته مونږ سره یو کمانډ په نوم د ټول باکس، زه راځم ویو ته، ویو ته راځم، دیزې کې زه ورته چې ماته ټول باکس راوړه. دا ټول باکس چې ګورئ، د دغه ټول باکس په واسطه باندې یا په کومک باندې مونږ کولی شو دلته بټنې جوړې کړو، ټیکس باکس جوړ کړو. نو ماشین حساب څنګه جوړوم؟ زه ورته چې یوه خانه جوړوم د یا اول عدد دپاره، بله خانه جوړوم د دویم عدد دپاره، بل خانه جوړوم د نتیجې دپاره. چې کله زه دلته بټن دغه باندې کلیک وکړمه، د عدد جمع شي دواړه په درېیمه خانه کې ماته وښي، په جمع باندې تفریق باندې چې کلیک کړم عدد یو د بل څخه تفریق شي، نتیجه ماته وښي. نو دغسې یو سیستم جوړومه. دې دپاره زه څه کوم؟ دلته وګورئ، تاسو ما سره اول یو ټیکس باکس دی، دې د ټیکس باکس وایي، دا مې واغستو، دلته مې یو ټیکس باکس دغسې رسم کړو. صحیح شوه، یو ټیکس باکس دا شو. په دې خاطر باندې که زه اوس بیا بل ټیکس باکس جوړومه، بیا کېدی شي هغه اندازه زیاتو کمه شي، همدا کاپي کوم. په دې مې کلک وکړ، کنټرول سي کاپي مې ورته ویلې، بیا مې لاندې کنټرول وی، کنټرول وی، دوه لاندې ټیکس باکس مې کاپي کړو. تاسو ګورئ هماغه ټیکس باکس ماته څه شو؟ کاپي شو. دا خو مې جوړ کړو. د نه وروسته زه چل کوم، دا لږ زره اخلم، دغلته نږدې کوم، دې ته راوړم دغسې، او دغه نه وروسته دته لیبل ورکوم. لیبل معنی نوم ورته ورکوم. راځم دې باندې مې کلیک وکړو، دې ځینې لیبل استعمالولی شي. تاسو دا ګورئ، دلته راغلم،
لیبل د نوم لیکل په خاطر باندې تاسو هم دون انتخاب کوئ تم دې ته نوم ورکوم انټر کلیک وکي انټر کلیک هم چپیو کی یا انټر کلیک کی هغه رینیم کیږي ته ته نوم ورکوم ویلیو 1 یا فرست ویلیو یا سیکنډ ویلیو یا داسې لیکم ګوره فرست ویلیو اول عدد همدغه مې کاپي کو د اندازې ورته لږ داسې کموم دا مې داسې لاندې راوستو دونه مې وړکی کړو دلته مې راوستو همدا مې کاپي کو کنټرول سی کنټرول وی پیسټ مې کو دلته مې راوستو بل مې پیسټ کو دلته مې راوستو دې ته نوم ورکوم چې شی سیکنډ ویلیو سیکنډ ویلیو صحیح شوه او دې بل ته نوم ورکوم چې شی ریزلټ نتیجه ریزلټ په نام باندې دا لیکل تاسو کولی شئ د پراپرټیز د تاریخ نه مثلا دې خوا اخوا نږدې ښي طرف ته چپ طرف ته هم راوړئ په دې باندې رایټ کلیک وکړئ پراپرټیز انتخاب کړئ دلته پراپرټیز مونږ ته خلاصیږي صحیح شوه نو دا فونټ سره رقم غواړم زه دا فونټ زه بدلوم صحیح شو په دې فونټ باندې مې کلیک وکړو دلته راځم ورته دا فونټ غواړم سره رقم اوسي ګورئ فونټ چې مې انتخاب کړو ورته دا بولډ اوسي او اندازې څومره اوسي 12 اوسي اوکې مې کلیک وسو ګورئ بولډ شو اندازې څومره شوه 12 شو که چیرې تاسو غواړئ چې دا لیکل مثلا لږ زر سنټر ته راوړئ صحیح ده دې ځینې هم دا کار کولی شي دلته تاسو وګورئ ټیکس الاین ټیکس الاین کې دلته راغلم په دې مې کلیک وکړو تم چې دغه فارمټ ته انتخاب کړئ ګورئ سنټر ته راغلو وینئ دا چې انتخاب کې رایټ ته راځي زما په خیال باندې دا چې انتخاب کې لیفټ ته راځي او دا چې انتخاب کې سنټر ته ما ته سنټر کې پکار دي صحیح شوه فرست ویلیو سیکنډ ویلیو دا چون لیکلو اندازه غټه ده نو ځکه نه معلومیږي دا ټیکس باکس لږ زره غټوم داسې ورته داسې غټوم چې لږ زره صحیح معلوم شي مونږ ته دا سیکنډ ویلیو او دا فرست ویلیو شو ما سره او په همدې شکل دی چې شو ریزلټ یا نتیجه شوه دا دې پدې اوس څه چل کوم دې تم نوم ورکوم دې تم نوم ورکوم دې تم نوم ورکوم چې کله تاسو پروګرامینګ کوئ یا کوډینګ کوئ هر یو آبجیکټ هر یو شی باید په کوډینګ یو نوم ولري صحیح ده چې په دې کلیک هم د نوم چیري ټیکس باکس 1 دی زه څه کوم دې ته اسانه نوم ورکوم دې ته نوم ورکوم ته دې نوم دی اے هر یو نوم چې ورکه دې باندې کلیک کوم دې نوم ټیکس باکس 3 دی کنه دې ته بی نوم ورکوم او دې ته سنوم ورکوم دې باندې کلیک کوم دې نوم سی دی لکه اسانه شي کار زما بل څه چل کوم راځم سو دنه بٹن نور جوړوم دا ګوره دا چې ګوره ما سره کمانډ بٹن دی یو بٹن مې دلته جوړ کړه اغه دا بٹن مې کاپی کړه بیا مې پیسټ کړه ګوره دلته میرا وستله بل بیا مې دا دواړه واغسلې کاپی پیسټ مې کلیک کړې دا مې دلته راوستلې چې سلور بٹن شي یو جمع ضرب تفریق او تقسیم لپاره یو بٹن دلته ما ته بل پکار چې باغه باندې کلیک کوم دا عادت لری کړی جنا دلته مې دا کاپی کو بیرته مې پیسټ کو دا مې دلته راوستله صحیح شو دې ته مې راوستله دقلته دا ستاسو پورې ارتباط لري چې دا ښکته وړئ پورته وړئ هېڅ فرق نه کوي دې ته زه کلیک کوم صرف یو کلیک کوم چې دا نوم یې بدل کړم ورته دې ته نوم ورکوم چې پلس آپریشن یعنی د جمع عملیه دې ته نوم ورکوم کلیک مې وکړو زه ورته چې سبټریکټ څه تول کیږي تفریق عملیه صحیح شوه دې ته نوم ورکوم کلیک مې پې وکړو څه نوم ورته ورکوم دې ته نوم ورکوم ډیوایډ آپریشن دې ته نوم ورکوم ډبل کلیک باندې کوي یو کلیک به کوي ښه چې دا ری نیم شي ګور دې ته نوم ورکوم تم ملټیپلای آپریشن صحیح شو سپیلنګ کې فرق اشتباه مې فرق نه کوي او دې ته نوم ورکوم هیڅ فرق نه کوي چې هر شی لیکي دا صرف دې لپاره چې تا ته معلومات وشي اصلي نوم بل ځکه هغه بدل کړی نه دی ګوره هغه بل د پراپرټیز دې نه بدلیږي هغه ګوره د دې نوم دې نه بدلیږي دا صرف کیپشن دی دا بټن په سر باندې سن نوم ورکې دې ته نوم ورکوم تم چې کلیئر آل چې په دې کلیک کوم دا ټول شین ختم کی دا لیکل دیز کی دا نوم ختم شي زه اوس غواړم کمپیوټر ته شروع کله چې په دې کلیک وکم دا پلس کې چې فکر کوم یو ای پاتې ده نه پوهیږم چې پلس د سیلی کلیک کیږي هغه څه فرق نه کوي ورته چې په دې کلیک وکم دا عدد جمع شي دې کې ماته وخی په دې کلیک وکم د دې اول عدد نه دویم عدد منفي کې او نتیجه دیز کی ماته وخی نو څه کوم دې بٹن باندې دې باندې به ته کوډ کې دې ته هدایت ورکړه چې دا چی شی وکي هدایت څنګه ورکول کیږي په دې به ډبل کلیک وکړي ډبل کلیک چې وکړه داسې یو صفحه خلاصیږي صحیح شوه زه ورته هم ته به داسې چلو کی چې کله په دې بټن باندې کلیک کوم په دې بټن باندې وبخې مکرو ته لاړم ویو مکرو همدا مې ایډیټ باندې کلیک کو دلته مې لری کو دا مې لری کو دا فارم ته ورته هم چې پتا کلیک کوم د دې نوم چی دی سیده کنن ورته هم سی ډاٹ ویلیو سی خانه کې چې کم عادت راځي ویلیو راځي هغه چی شی وکړه A.value واخلا جمع کده B.value سره
د دې عادت واخله جمع کړه د دې سره صحیح شوه. نو دې دپاره راځم ډبل کلیک کوم په دې باندې راځم ورته چې کله مې پتا کلیک وکړه ته به څه چل کړې سي نقطه ویلیو یعنی سي خانه کې چې کوم عادت راځي هغه باید څه شی اوسي هغه باید مساوي شي د چا سره مساوي شي مساوي شي د عادتو سره کوم عادتو سره اے ډاټ ویلیو دا واخله او جمع کړه ور سره څه شی جمع کړه ویلیو د څه شی بی ډاټ ویلیو ګوره د دویمې خانې عادت دا واخله جمع کړه د اولې خانې عادتو سره او وی خیمه ته چیش کې په سی کې ډېر ساده په همدې شکل دا مې بند کړو راغلم په دې مې کلیک وکړو چې کله په دې باندې کلیک کوم ورته ماته څه چل وکړه سی ډاټ ویلیو کې ماته وښیه څه شی وښیه د اے ډاټ ویلیو څه شی اے ډاټ ویلیو دې نه واخله منفي کړه ویل آف بی ډاټ ویلیو دا ته منفي کړه بس ډېر ساده وبخې دا لیکل موږ لاندې وکړو ښه دا به دلته نه اوسي دا دې ځینې کټ کې ګورې دا چې کټ کړو دا بند کړه په دې ډبل کلیک وکړه چې دا کم ځای دی دا دغه ځای دی غلط ځای کې کوډ بنه کوئ ګوره ښه دا د هغه بټن نوم دی ګوره کمانډ بټن څو ده ټو ده دا کم څنګه پوهېږي چې دا ټو ده په دې کلیک دا کمه بټن ده کمانډ بټن ټو دې خو ته راشه نوم یې دا دی نو په همدې شکل په دې کلیک کوم د دې ځای دا دی ټایم چې څه چلو کا سی ډاټ ویلیو کې واخله راوړه چی شی راوړه ویل آف اے ډاټ ویلیو صحیح شوه ملټیپلای څه شو ډیوایډ تقسیم کا په ویل آف چی شی بی ډاټ ویلیو دا ټول پروګرامینګ دغه شکل باندې کیږي دا کوډینګ نه دی کمپیوټر ته چې ته ہدایت ورکړي په دغه شکل باندې کیږي دې ځنه بنه بندې دا لاندې ونډو بندې په دې مکلیک وکړو زه تم څه چلو کا سی ډاټ ویلیو کې راوړه چی شی راوړه ویل آف اے ډاټ ویلیو صحیح شوه ضرب ویل آف چی بی ډاٹ ویلیو دا واخله یو بل سره ضرب نتیجه هلته ماته وښیه او بل څه شی وکړه ورته چې په دې باندې کلیک وکړه ما دا خانه دې پاکه شي دا خانه دې پاکه شي دا دې پاکه شي ځکه چې غواړم نور عادت پکې ولیکم په دې مې کلیک وکړو په دې مې چې کلیک وکړو زه ورته څه چل وکړه چې کله مې په دې کلیک وکړو ته به څه چل وکړي اے ډاٹ ویلیو اوله خانه نه ده اوله خانه به واخلي مساوي به کچی سره خالی دا ډبل کوټس دوه ځلې څه معنی ورکوي خالی بیا ورته چې بیا به څه چلو کې بی ډاټ ویلیو به واخلي مساوي به کې چی سره خالی سی ډاټ ویلیو به واخلي مساوي به کې د څه سره خالی بس خبره خلاص دونه کوډ دی ګوره ښه ډېر اسانه دی دا مې کلوز کو اوس زه رن کوم دې ځینې رن کیږي دا چې رن مې کو ښه دا ستا ماشین حساب دی دلته لیکل هم کولی شي پښتو فارسي هر څه باندې شریکي چې مثلا د فلاني کالکولیټر ته ښه راغلاست یو نوم ورته ورکړه نه یا کالکولیټر چې د فلاني پوسته باندې ډیزاین شوی دی نو راغلم ولیکه چې سل اخلم څه کومه جمع کوم ورسره جمع کوم ورسره پنځوس چې کله زه جمع باندې کلیک کړم څو شوم یو نیم سل تر تخې ګوره دا یې واغسته جمع کړه د دې سره نتیجه چیرته وښودله دلته ته وښودله که چیرې ته چې نه منفي کړه سل نه چې پنځوس منفي شي څو پاتې کیږي پنځوس دا عادت غټولی شي تاسو هغه پراپرټیز نه پراپرٹیز نه فونډ غټ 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 دي تخې بیا بل ورته چې دا سل تقسیم کې 500 باندې سو کیږي دوه کیږي ماشینی صاحب ته کنه دی نو زه ورته چې دا سل واخله ضرب کې 500 کې سو کیږي 500 صحیح ده 500 پیو کې او دا درې صفر خپل کې در سره 500 ورته خیر دا ایست کنه عادت لیکم کلیر آل چی وکړو نو زه هم هتا د سیم لیکلی شي چې کله ته دا کلیر آل باندې کلیک دا خانه پاک شي دا پاک شي دلته ستانوم راشي مشکل نشته څنګه کې دلته برا شي په دې بټن چې کلیک وکړو دا سی خانه ده کنه سی خانه کې د ټیکس مینس کې ورته ولیکي ډیزاین بای سو محمد اسلام سیف صدا بس خبره خلاصه یا صرف ډیزاین بای سیف صدا دونو تولیکا دونو متولیک بس دا غن روس دا کلوز کا وبخې دارن کا او کلوز مې چې دارن کا اوس کله ځلې کوم زر اولاند د دویمه خانه کې مولي کو مثلا سل ورته چې جمع کا زر د تقسیم کا منفی کا ضرب کا او کلیر ډیزاین بای بیا چې عادت ولیکي ستا عادت سردا کار نه لري ګوره دوه سوا دوه زره او دوه سوا چې جمع کې ستانوم لري کیږي ګوره عادت خو چې بیا کله کلیر باندې کلیک بیرته ستانوم هلته راځي دا په ورډ پروګرام کې یو ساده کلکولیټر تاسو څنګه جوړوي نو دا دوستانو زموږ د نن ورځې درس